نحمده نصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دا نظم ما د ساجد خان په پی ڈی ڈیفینس سیمینار باندې لیکل دی چې د ایڈوائزر میڈم شناز وا دا نظم رازے ووره او تاسو ته مزا والے ز ډاکټر نوشاد خان چې تعلق مې د ایډیز ډپارټمنټ سره دی اسسټنټ پروفیسر یم راځی اوس دا نظم غوره سیمینارو د پی ڈی ساجدو زمجی میډم وا ایڈوائزر هر کارې د هټلر قابله د انامو خسته په ټول جهان سیمینارو د پی ڈی سیمینار شو شروع ساجدو ویروکو ټاپک د کمال خلق ورته لیوال رودو خپ خیال مشتاق هم او ولاړ سیمینارو د پی ڈی ساجدو زماجی میډم وا ایڈوائزر هر کارې د هټلر قابله د انعام خسته په ټول جهان ډېر کوله سیمینار ساجد پیش کړو دلدار میډم وا ډېر خوشحال بے اکڑو لو دے سوال خلق اکڑو ایران گٹلے دے میدان سیمینارو د پی ڈی ساجدو زماجی میڈم و ایڈوائزر ہر کار د ہٹلر قابلہ د انعام و خست پہ ٹول جہان شہزاد خم اور اگلے کوشچن د کولے میدان گرم کڑے اسٹوڈنٹ دے از دکڑے ساجدو خبمبار جواب د معیار سیمینارو د پی ڈی ساجدو زماجی میڈم و ایڈوائزر ہر کار د ہیڈلر قابلہ د انعام و خست پہ ٹول جہان نوشاد خم اور اگلے خو ناستو گلے گلے اخیر اکڑ سوال ساجد اکڑو ملال برہاشو سیمینار خلق او دحال سیمینارو د پی ڈی ساجدو زمجی میڈم و ایڈوائزر ہر کار د ہیڈلر قابلہ د انعام و خست پہ ٹول جہان بیاوشو فوٹوگرافی حیدر و زماجی شپی هم او لاړ خوشحالو بے مثال قتل و ادا حال مشتاق و د کمال بیاوشو فوٹوگرافی حیدر و زماجی شپی هم او لاړ خوشحالو بے مثال قتل و ادا حال مشتاق و د کمال سیمینارو د پی ڈی ساجدو زماجی میڈم و ایڈوائزر هر کار د ہٹلر قابلہ د انعام و خیسته پہ ټول جہان پمچے پا کے بمبار چرگو پا کے بیسیار بسکٹو دمایار پکوڑے میں مزیدار پروفیسرانو بخوڑلے مزے خود بھی کولے سیمینارو د پی ڈی ساجدو زماجی میڈم و ایڈوائزر ہر کار د ہٹلر قابلہ د انعام خیستہ پہ ٹول جہان مشتاق صاحب ترجمان وڑل ولاڑو پ میدان ڈر کولے ددا زوان لکھلے د پوخان قوم پہ سلام خدے ورکا خمقام مشتاق صاحب ترجمان ولاړو په میدان ډېر ښکلی د ځوان لیکلی د پوخان قوم پیز سلام و خدای ورکا ښه مقام سیمینارو د پی ڈی ساجدو زماجی میډم و ایڈوائزر هر کار د ہیڈلر قابلہ د انعام و خیسته پہ ټول جهان محفوظ هم راغلی ماډل یې کتلې تبصرې ورکولې ډېر ښکلی او میدان خلک هم ویران میډم باندې ډېر ګران مخبوس هم اوراغلے ماڈلے اکترے تبصرے ورکولے ڈرکولے و میدان خلق هم ایران میڈم باند ڈرگران سیمینارو د پی ڈی ساجدو زماجی میڈم و ایڈوائزر ہر کار د ہٹلر قابلہ د انعام و خیسته پہ ټول جہان میڈم خو د شاناز ڈرکولے کئی باز ہمڑے افسران چکروئی د جاپان نوشاد ترجمان ای ڈی ایس پے دے روحان سیمینارو د پی ڈی ساجدو زماجی میڈم و ایڈوائزر ہر کار د ہٹلر قابلہ د انعام و قوم پیز سلام شاعر ام نوشاد خان لکماز بیان ولاڑم پ میدان نوٹ کڑے میں کسان ٹولو پروفیسران مشتاق و ترجمان سیمینارو د پی ڈی ساجدو زماجی میڈم و ایڈوائزر ہر کار د ہٹلر قابلہ د انعام تبے ٹول جہان دا او نظم چې ډاکټر نوشاد خان په ساجد پی ایچ ڈی سکالر او په میډم باندې لیکلی وو چې د پی ایچ ڈی ڈیفینس سیمینار او زه تاسو ته اخر کې دا ویل غواړم چې تاسو دا نظم وګورئ انجوائے کړئ بلکې سبسکرایب یې کړئ نو
زبا ستاسو ډیر شکریہ ادا کوم. والسلام.